بده دې الیکشن باندې یو نظم وو زوړ نظم دی وی چې ساجي بشان الیکشن او پته نه لګي دا وړې غړې دا ټول وطن او پته نه لګي دا ورلغرمن ماسوتن او پته نه لګي دا ولړ کوسه ته به وطن او پته نه لګي دا سحر به یو شان ماخام بل شاته به وی پوسټر یو زین نه وو په یو بل بلګي دی پوسټر د چا چا نه کو د چا پکې پیاله نه خوا د چا گازر او د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجي او د بل پکې شکرې نه خوا چاره توی د یو سړی پکې ډیبرې نه خوا او د چا چنچړ او د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د جړه په مصلی نه خوا څوک د زلو څوک د تحصیل ناظمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دواله کال بو نشپک په بډاګان ولاړو سلو ټول ته په 200 کسان ولاړو هلته یو کلی کې د یو کور نه سلور ولاړو دوی زامن ور سره پلار او مور ولاړو هر چا د خپل لیډر ناری د زنده‌باد وخلې د مخالف سړی چې د برباد وخلې چا د پارټي چې غیستې چا د آزاد وخلې په جلوسونو کې چې د فساد وخلې کلی په کلی چم په چم تنازع جوړ کړو پر یو ګوره رکوسه کې پتنه جوړ کړه دا الیکشن نه دي چې څوک پکې دوکه ونه کی چې ضمیر خرڅ نشي او لار پکې پیسې ونه کی چې د یو بل گریوان ونه نسی لانجه ونه کی دا الیکشن خو به سره بیا مزه ونه کی مزه خدا کوي چې سر پکې په بل مات کې او کده بل نه ویني چې خامخا په خپل مات کې او خلی په وټ باندې جنگونه هیڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې غواخونه هیڅ خبره نه ده د سوق سپېړي گزارونه هیڅ خبره نه ده او یا خو سر مات او یا غاخونه هیڅ خبره نه ده چې په قلار الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د وټ نورسته تبصرې به بیا پچا کېږي پښتانه خخکاری بد نخکاری جګړو باندې چې الیکشن لړاوي خو په جپړو باندې ورزي په یو بل راټینګيږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کې په کوټه کو لوړو باندې خلکو به وی جګړې نه دي دا د سپو کار دی اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او الیکشن نو خو چټي غلول د خلک په امیدوارو باندې سه تنګول د خلک په برش قابله میخ پیشکش لګ نه پویدل د خلک دام لا سنخي خاصه شرمول د خلک نور قانون ته انګاره ترقی میلو شو خو ماشاءالله موږ پښتنو ته بدنیتی میلو شو